बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़। इक़रा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिलक़लम। ओलुला पनुम दरफ्सा आवाज़ ची पैदा करे दे हर यव चीज़ पैदा करे दे इंसान द टुकड़ी द विनिना। लुला हमेशा कसम दे सा परब चिड़ीर इज्जत वाला दे। अल्लज़ी अल्लम बिलक़लम आज़ाद दे ची खोदने कड़ी दा पवासिता द कलम। अल्लमल इंसान मा लम यअलम खोदने कड़ी दा इंसान तदा सिजनो चिदे पे न पोएद। कल्ला इन्नल इंसान लयतग़ा यकीनन इंसान खामखा सरकशी गई। अर्राहु इस्तग़ना ददे वजन चदे जान मलदार विनी। इन्ना इला रब्बिकर रुजआ यकीनन स्तारब तबवर गर्ज़िदली। अरायतल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला आयत विनी आतन चिदे मन कई बंदा कल चिदे मुंस गई। अरायत इन कान अलल हुदा अव अमर बित्तक़वा आयत विनी कवई दे प हिदायत याद हुक्म कई द खौकारुनो। अरायत इन कज़्ज़ब व तवल्ला आयत विनी कचरी दे तकज़ीब कयो मखड़ई। अलम यालम बेअन्न अल्लाह यरा आयत न पुईगी यकीनन अल्लाह लिदल गई। कल्ला लइन लम यंतही लनस्फ़अन बिन्नासिया इचरी दासी कार न दे बकार कचरी दे मन नशो नु खाम खाम बदे रऊनी सूद तंदिना। नासियतिन काज़िबतिन खातिया दातन दे दे दरोजन व गुनहगार। फलियदो नादिया दे दे रोबल इख्पल मजलिस लरा। सनदो ज़बानिया ज़रदे चिमुंग बरोबलू दिका कउनकी मलाइक। कल्ला ला तुतिउहु वस्जुद वक़्तरिब इचरी दासी कार न दे पकार नु ताबेदारी मको दासी सड़ी। सजदे को अल्लाह तआला तो जान नज़दीक प सजदा कोलो दे अल्लाह ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. یقینا منگا شروع کړی دا نازل اول د قرآن پشپ عزت مند کې انا انزلناه فی لیلة القدر. یقینا من شروع کړی دا نازل اول د قرآن پشپ عزت مند کې انزلناه کی ضمیر په اتفاق د مفسرین باندې قرآن کریم ته راځي دي. اگر چې د قرآن کریم ذکر دی صورت کې الله تعالی نه کړي خو لیکن د شرافت او د عزت د وجنه مسله د قرآن الله شروع کړی دا. نور سورتونو کې دا خبر الله ذکر کړي چې قرآن کریم الله تعالی نازل کړی دی پشپ د لیلۃ القدر کې. دلته کې شیعگان دا معنا کوي چې دلته د انزلناه الضمیر راجع دی علی ته رضی الله تعالی عنہ او په دې کې اشاره کوي لیلۃ الهجرت ته. دا قرآن کریم کی تحریف ہے ذکر چې دا غنم نه صراحتن ذکر دے او نه دلالتن ذکر دے. دا علی نم دلته کې کم ذکر دے یوازې په دې صورت کې نه بلکې په ټول قرآن کریم کې دا علی ذکر نشته. څنګه ضمیر او تراجه کې بلکہ ضمیر راجع دے قرآن کریم تا. سورہ دخان دریم آیت کم دا مضمونو لیلۃ مبارکل توئی. سورہ بقرہ یوصل پنزات آیت کی وی شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن. خدا کار خبر ہے چې لیلۃ القدر پر رمضان کی اللہ تعالی دوان صیغې د جمع ذکر کړی دي. انا انزلناه فی لیلۃ القدر او دوان صیغې بیا صیغې د جمع متکلم دی ته وایي. دا عظمت دے پا قرآن کریم بانے دلیل دے پا عظمت دا قرآن کریم. بیاوی وما ادراک ما لیلۃ القدر سشی پویا درکڑ تعالی را چی سشی دے عزت شپا دے عزت. دا مزید دا شوق دا پاروی لیلۃ القدر خیر من الف شهر. شپه د عزت چې دا غوره ده د زرو میاشتو نه. زرو میاشتو کې چې کوم عبادت یو انسان کوي او په دې یو شپه کې بندګیو کې نو دا داغي نه زیات ثواب لري. دارنگی پسرو میاشتو کے جو کم برکات اللہ تعالیٰ پر ازمکہ کے نازلئی اللہ تعالیٰ دغ برکات پر یوشپ کے نازلئی.
ذکر توی لیلۃ القدر خیر من الف شهر. لیلۃ القدر تا لیلۃ القدر ولی وی میراث کی مبارک پوری سے اگت باس پدی باپ باندھے کھڑے دے. لیلۃ القدر داد تقدیر نہ دے، تقدیر ستوئی اللہ تعالی پدش پکی دیو کال دپار ذمواری ملائکو تورس پائی. دا کم انداز دیو کال چوی داغی نظام ملائکو تسپاری. ملائکی پخپلو کاپیانو کی پخپلو اوراقو کی اولی کی دیتا تقدیری سنوی ہوئی. ذکرت اللہ تعالی لیلۃ القدر ہوئی چی دا شپا دا قدر دا، شپا دا تقدیر دا. یا دویم قول پا دیکھ دائے چی دیتا لیلۃ القدر ولی ہوئی. قدر ویلی کی گی شرافت تا، عزت تا. اللہ تعالیٰ پدش پکے عبادتن لا تمرا شرافت و تمرا اجر ورکڑے دے چی د زرو میاشتو نزیاد عبادت پدے کے ثواب لری. دیتا عزت و شرافت ہوئی. درم قول پدے کے شاد آکڑے چی قدر داد تنگسیان محفوظ دے. دیش پیتا لیلۃ القدر پدے مانا ہوئی چی دا دمرا تنگش پدا، دمرا تنگش پدا چی اللہ تعالیٰ دا ذرو میاشتو عبادت پدے یوش پکے راگیر کرے. اور دمرا ملائک را کوزیگی دی ازمکی دا داسماننا چی دا ازمک پدی ملائکو باندی تنگ شوی. ذکر رسول اللہ وی تنزل الملائکت والروح. دغینا معلومی را کوزیگی ملائکو جبریل علیہ السلام پدش پکی پا حکم در اخبر. دینم معلومی گی چی دا ملائک بڑی زیادی زمکا و پائی تنگشی نزکورتا لیلۃ القدر ہوئی. لیلۃ القدر دشپے بارک محدثینو اور خاص کر علامہ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری کے صدپاس سلوی حقوال ذکر کری دی. راجح قول پدے کی دائے چی دا لیلۃ القدر شفا دا رمضان پمیاش کی او خاص کر دا آخری عشروں کی بیاوی او بیا پا آخری لسش پو تاقش پکیوی. او دا تاقش پچی ہے دا بیا گرزی را گرزی کل یوشتما کل دیرشتما کل پینزشتما ویشتما نهشتما پا زیبانی نہیں اولار. داشپا اللہ تعالیٰ پٹا ساتری مسلمانانونا تعین دشپی نئے کڑے چی خاما خواب پدیش پا ودائی دیدہ پارا چی مسلمانان پا عباداتو کولو کی کوششو کی دا پارا دا طلب دا دغش پہ بیاد آئی دا پارا سا مخصوص علامی نشتا
چیر شریعت کے بدائے سارا علامی وی او خامخا داش پو معلومی گی نا ٹک دے او حدیث دا سے وارد جان چی داغی پا سبابان دے باران شویو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چکل منزو کو داغ پا تندیاو دائی پا پوز باندے دزمکی دا خور و آثار خکاری دل کہ باران شویو و دا دے حدیث بارک محدثین ہوئی چی دایو اتفاقی واقعہ دا ہمیش دا باردان سے نہ چی خامہ خادائی پسار و باران کی دیتے اتفاقی واقعہ ہوئی لازم دا دے سر نہ دا بیا امام ابن کثیر مسند احمد وغیرہ سالامی ذکر کری جس پوگ میں و پدغش پخ کارئی بالکل صفا بھئی شپک با گرمیم نہیں یخنیم نہیں دغ شپک با وستوری وشتل کی گی نا و بیا ابن کثیر پخپلوی چه دی علامو سند حسن دے حمتن غریب دے ددی پا الفاظو کم نکارت دے او مخ کے حدیث دا باران سرم دا دے تعرض دے لہذا دا علامات بیانول دا صحیح ندی زکا الفاظو کی مغرابت دے متونو کی مغرابت دے نکارت دے اور یو حدیث پر دے باب کی یو صحیحشتا امام مسلم حدیث روڑے دے چی آغش پا چکلتی رشی و سبا کی چکل انور راخی جن آغبت تتی سم شعاب نکی ذکر چی اللہ تعالیٰ بدمر ملائک دیزمو کی طرح کز کری چاکل سبا خی جنو دا انور مخب بند کری خدا علامم چکلش پتی رشی نرس دخکارگی باقی دید پارس محسوس علامی نشت جس پی بنغا پی او دا بی آغا بی دا سی خبری دید خلقو راکوزی و ملائکہ جبریل علیہ السلام بدیش پکی بِإِذْنِ رَبِّهِمْ بحکم در اخبر اشارہ چھ ملائکم دا اللہ تعالی حکم تا مختاج دی من کل عمر دا ہر یو کار پا بارکے دا من پا مانا دا باسر دا بکل عمر بشی واللہ تعالیٰ دا خبر اوکڑا چھ لیلۃ القدر خیر من الف شہر شپا دا قدر چھ دا ورد دا زرو میاشتنا دل دا تحسیسی کرے دے الف شہر دا زرو میاشتنا ولی پینزا ولی نیادی شپگو ولی نیادی مفسرین دی وجوہات بیانی مخکنی اقواموں کے بیعاب دعوی چاہتے ہوئے عبادت گزار انسان بیعاب چاہتے ہوئے چاہ بزر میاشتی عبادت کرے ہوں زر میاشتی بندگی چوا چاہ کرے وانو دتبے عابد ہوئے نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امت عمر ہو دیر کم دے زرمیاشتی عبادت بائی سنگ کئی اللہ تعالیٰ دا انعام پا شکل باندے دی امت لدا شپا ورکڑا
چې مخه کېږي په دې شپه کې چې تاسو عبادت وکړئ نو دا د زرو میاشتو د عبادت نه زیات ثواب لري. او دا تقریب امام مالک موطا کې حدیث هم راوړی دی زر میاشت عبادت تقریبا 83 کاله 4 میاشت د پاسه جوړي. بعض تفاسیروں کے لادام ذکر شیری لیلۃ القدر خیر من الف شهر. الف شهر دا کنایه ده د ټولې زمانې نه زر میاشتې نه. پدیش پکې بندگی د الله تعالی کول دا د ټولې زمانې د بندګۍ نه زیات ثواب لري عبادت نه زیات ثواب لري. زکا عرف چې ده کنه عرب خلق دا الف ذکر چې ده دا غاری د پارس ذکر کوي تحدید د عدد د پارا نه ذکر کوي. لکه سورہ بقرہ کې ملا ویلو لو يعمر الف سنه حال تم معنا دا ټول عمر یو انسان لور کړی شي ټول عمر یو انسان ژوندی هو یو ورځ به بیا مري. نو په دې تعبیر سره په لیلۃ القدر شپه کې عبادت کول دا د ټول عمر زمانې نه زیات ثواب لري. دا څنګه شپه ده سلامون دا د سلامتیا والا شپه ده. سلامون من هي سلامون دا به خبر شي د مبتدا محذوف شي. الله تعالی په دې شپه کې خلکو له سلامتیا ورکړي. دا به د سټه پورې هي حتا مطلع الفجر دا رواني تر خطلو د سبا پورې. دا سه یو خاص ټیم نه چې د شپې څخه خاص ټیم یو غنټه 2 غنټې وي نه دا د ماښام نه شروع شي تر سبا ختلو پورې. پارش وکې چې دا عبادت کو نو لیلۃ القدر کې رااله. ذکر امام شافعی وی رحمه الله وی کم انسان چې د ماسوتنو د سار مون په جمع باندې وکي نو دم د لیلۃ القدر پشپه کې صحیح سواغستا. او په خوا به خلکو یې چې دا یو معمولی وخت د سترګې به نه پټې ټوله شپه به ویښ کښېني او که شپه کې د منا سترګې پټې کړې نو دا د نه لاړه ویښ او د ښځو کیسې دي. قرآن وی چې دا به شروع حتی مطلع الفجر. او بیا چې یو انسان ټول شپه عبادت کوي او نفلونه کوي دا هلا ثواب دی. بسم الله الرحمن الرحیم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. نو کافران دا اهل کتابونا ند مشرکانونا پری خودون کی خپل دین لرا تردے چراغ دی تدلیل اخکارا. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرا. رسول داللہ طرفا چلستنے کلا پدیبانی د صحفو پاکی پاکی. فیہا کتب قیمہ پدی کی احکامات الہی و مضبوط.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة ډلې ډلې نه دي جوړ شوي کسان چې ورکړی شوی کتاب مگر پس د هغې نه چې راغلی و دوی ته ښکاره دلیل وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حکم نو کړی شی د دې ته مگر د دې خبرې چې دې بندګي وکړي د الله تعالی یوازې په داسې حال کې چې خالص کوونکي وي هغه لره عبادت خنفا دی بکلکی په توحید باندې ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة پابندی وکي د منځونو ورکي زکات دا بالکل دین د مضبوط په دلایلو إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها یقینا آئی کسانو چی کفر کڑے دا اہل کتابونو دا مشرکانونا وی بدی پور دا جہنم کے ہمیشہ پائیں گے اولئک هم شر البریہ دا صفتنو والا دیدی بدترین بطول مخلوقاتوں کے ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ یقینا آئی کسانو چی ایمان روڑے دے نیک عملونے کڑی نو دا صفات والا دیدی بدترین پٹولو دیدی بہترین پٹولو مخلوقاتوں کے بدلی بدی پنیس درب دی باغون پیدا مشوالی چی بئی گلان دی دائن نہرونا ہمیشہ بئی دی پائی کہ ہمیشہ خوشحال دی اللہ تعالیٰ دوین دی خوشحال دی داغنا ذالک لمن خشی ربا دا مرتبہ دا ہر ہوا چاہ دا پارم دا چی دی یری کی دخپل ربنا بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها کلچی اخزول شی زمکا پخزول داغی سرا واخرجت الارض اثقالها وروباسی زمکا بوجون اخپل وقال الانسان ما لها نوب انسان سو شدی باندے یومئذ تحدث اخبارها پدارز ببیانی دا ازمکا خبرون اخبر بیان ربکا وحالها پدی وجہ چی یقین رب ستا حکم کڑے دیتا یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم پدارز بروزی خلق دا قبروننا پا مختلف ڈلو کے دا دی دا پارا چو خود لیشی دی تعملون دی فمن یعمل مثقال ذرت خیرا یرا چاچی عمل کری پاندازہ دا زریدنی کے نوبوینی اغلرا ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى چاچی عمل کئی پاندازت ذری دبدین وبوینی اغیلرا بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا قسم دے پمنڈ وہن کی اسنو باندی چی خڑیگی
فالموریات قدحن قسم دے پاغا سنو باندے چاہی اور راوستن کی دی پخپو وحلو سرا بیا قسم دے پاغی سنو باندے چاہی لوٹ مار کون کی دی پوقت دا سبا کے فاسرنا به نقان پیارا وچتی کی پائی سر دوڑے فوسطنا به جمع بیاور داخل شی پاغی سرا پڑل د کافرانو کے ان الانسان لربه لکنود یقینا انسان خامخا دخل رب بارک ناشکر دے وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ یقیناً دے پدی کارونو باندے خامخا خبردارم دے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ او یقیناً دے خامخا دا وجہ دا محبت دا مان نڑے سختم دے افلا يعلم اذا بصر ما في القبور آیا دین دے پوئی پاغ وقت کل چرا پور تکڑی شی آسوک چی پا قبرنو کی وحصل ما فی الصدور اخکارب شی اگر آزن چی پسینو کی ان ربهم بهم یومئذ لخبیر یقیناً رب دی پتیو باندے پدور خامخا خبردار دے بسم اللہ الرحمن الرحیم القاریعۃ ما القاریعہ القاریعہ ٹکون کے افد زڑنو ما القاریعہ صدے افد ٹکون کی دزڑنو وما ادراک ما القاریہ تسشی پوئے کرتا لرا جس دے ٹکون کی افد یوم یکون الناس کالفراش المبثوث پاورز چشی بخلق پشاند پتنگان خورورو وتكون الجبال كالعهن المنفوش او شبغنا پشاند وڑے رنگینے فاما من ثقلت موازینه فهو في عيشة راضية بس دا ہر هغه شان چې درنوي عملونه د تللو داغي دا به په جون خوشاله کې او دارا چاچس پکوا عملون دتللو داغی فومو حاویان زید ورگر زیدلو بدد حاویی وما ادراک ما ہیا تسشی پویکڑی چه حاوی پکستوئی نارن حامیہ داہور دے بالکل گرم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر غافل کریے تاسو د دیننا حرص دڑیرو مالونو حتی زرتم المقابر تردی چی زیارت دا قبرنم ددی دا پار کرے کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون اچری دا سے غفلت ندے پکار زردے چی تاسو بویشے بیامی چری دا سے حرس ندے پکار زردے چی تاسو بویشے کلا لو تعلمون علم الیقین یقیناً کچری تاسو پویشے پا علم یقین باندے لترون الجحیم خامخا تاسو بوین جہنم بیا بخامخا وین اغیر پسر مد یقین
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بیا بخامخا تپوسونه کی دی ستاسونا پدور پبارد نعمتونو کے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر قسم دے پا زمانہ چی یقینا انسان خامخا پا نقصان کی دے إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ما سوا دائی کساننا چی ایمان روڑے دے و نیک عملونه کړي دي وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصیتونه کړي دي یو بل ته په حق خبرو وصیتونه کړي یو بل ته په صبر کولو بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة تبعیدا دهر یو انسان د پارا چاب پیش شاب بدرد و یو مخامخم توانون لگئی الذي جمع ماله وعددا دا هغه سړی دی چې جمع کوي مالونه او بار بار شماري یحسب ان ماله اخلدا دې ګمان کوي چې یقینا مال د به همیشه وساتي د رب دنیا کې ننا کلا لینبذن فی الحطمه اچھے دا گمان دے پکار خامخا دے بگزار کڑلے شی پا حتم کے وما دراک مل حتمات سشی پوکڑے چا حتم ستوئی نار اللہ الموقدت اللتی تطلع علی الافعدہ داور دا اللہ تعالیٰ دے چھ بلکڑے شوے دے دا پخوانا دا سے اور دے چھ ورخیج پزرونو باندے انہا علیہم مؤصدت فی عمد ممددا یقیناً داور بدی باندے جوخکڑی شوی پستنو اگدو کے بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل آیت نگوری چه سرنگ کار کڑے و رب ساتیانو علو سر ألم يجعل كيدهم في تضليل آیا وین گرزو تدبیرات دی بیکارا وارسل عليهم طيرا أبابيل راویلی گل پدی مانی مارغان ڈلی ڈلی ترمیہم بحجارت من سجیل وشتل بے دوی لرا پکانو باندی چپاخ کڑی شویو پور کے فجعلهم کعصف مأکول وی گرزول دوی لرا پشاند بسو خوڑلی شو بسم اللہ الرحمن الرحیم لیلاف قریش تعجب پکار دے پمینت قریشو د دنیا سرا مینت دی چی دا رحلت الشتائی والصیف آغا سفر دے د جمیعو دوڑی فلیعبدو رب هذا البیت دیدی بندگی خاص کی رب دکور الذی اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف دا ذات دے چھ خوراکی ورکڑے دیتا چھ دی بچی دلوگینا آمنی ورکڑے دیتا دیارینا بسم اللہ الرحمن الرحیم ارائیت الذی یکذب بالدین
آیا ته پیژنې هغه سړی چې نسبت د درو کوي ورځې د جزا ته که نه پیژنې نو فذلک الذی یدعو الیتیم دا هغه سړی دی چې دیکې ورکوي یتیمانانو له ولا یحض علی طعام المسکین او دې تیزی نه ورکوي په خوراک د غریبانانو فویل للمصلین نو تبعی د منځګزار دپاره دا څنګه منځګزار دي دا داسې منځګزار دي هم عن صلاتهم ساهون چې دي د خپلو منځونو نه ناخبر دي الذین هم یراؤون دا هغه کسان دي چې دي د ځان ښودنه کوي ویمنعون الماعون او دی منع کوي د فیدی سیز د بل چا نه بسم الله الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر یقینا مونږ درکړی دی تا ته ډېر د فیدی سیز سچل کوا فصل لربک وانحر تمنز کوا د خپل رب د پاره او قربانی کوا ان شانئک هو الابتر یقینا ستا دشمن هغه د بی خیره بسم الله الرحمن الرحیم قل یا ایها الکافرون وایا ټولو کافرانو لا اعبد ما تعبدون زبندگی نکوم دا چا چې تاسو کوي ولا انتم عابدون ما اعبد تاسو بندگی نکوي دا چا چې کوم ولا انا عابد ما عبدتم زان نیم عبادت کون کے پاغا طریقہ چی تاسی کوئے او نئے تاسی عبادت کون کی پاغا طریقہ چیزے کو بس ساسو دا پارا سزا ساسو دا دین دا زما دا پارا زما دا دین دا بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح ہر کل چراشی مددون د اللہ تعالی فتحا ورائیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا وینی بخلق چی داخلی کے وہ پا دین د اللہ تعالی کے ڈلے ڈلے فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا تسبیح وایا سرد حمد درفستان او بخن وارد آغنا یقینا نغد توبہ قبلونگے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب ہلاک دیشی دوان اللہ سند ابو لہب او ہلاک شو ما اغنا عنہ مالہ وما کسب فیدہ ورنکڑدت مال ددو ناغ سچ دکم دزان دپار گٹلیو سیسلا نارن ذات لہب زرد دے بداخل شور تچ دلمبو والا وی وامرأته حمالة الحطب او خزد دبم داخلی کی اورتا چی دارا اوچتون کی وخشاکو لرا فی جیدها حبل من مسد پسر دائی کے برا سیوی دا پوستکی دا کجرونا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد هو یا حقا یک یو اللہ تعالیٰ دے چی آواز دے اللہ الصمد اللہ تعالیٰ بے حاجت دے
लम यलिद न ददन सोक पैदा दी वलम युलद न ददे चान पैदा करे शवे दे वलम यकुन लहू कुफुवन अहद निश्त दे अगलरा हम सिफत बली सोक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊदु बिरब्बिल फलक वयाज़ पनायुआलम परब दख्कार कवलो दसने वाली मिन शर्र मा खलक दशर दागिन ची अल्लाह पैदा करी दी वमिन शर्र गासिकिन इज़ा वक़ब और खास कर दशर त्यारे वाला ना कलच रोवड़ी वमिन शर्र नफ़्फ़ाथात फ़िल उक़द और दशर द पुकी वहुन को ना जाई पुकी वही पगोटो के वमिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद और दशर द हसदगर इंसान ना कलच हसद कारगी सुभानक